دے چکل پیغمبر کائنات کل پیغمبر دنیا ترالو تکواڑو جہانو سردار مبعوث شو داسیو عظیم انقلاب راغے پیغمبر دا آغا خلقو پزرد باندے محنت کو آغا خلقونا صحابہ کرام جوڑ شو جنگ مرموت پا میدان کے یو صحابی واقعان کل گئی چیزا دخبل رور تپوس تپارا لارو ما خبل رور تالاش کولو چو اوے قتلو زبار رور دزن کادن پہالت کے بروتے ما سر اوبوے ما سوچ اکو چی رور تا اوبور ورسولما چی کل اوبور نزدی ضرور دورلما نرور سر بخواکی یو بل یا صحابی ہم پروتو اغم دزرد یو آہ اواتلو چی مالا ہم دا اوبور ضرورت دے زمانور اشارہ اکا چی خیر دے کڑے ہو روح پرواز کڑے ہو کلچی دوائم ترالما درہم روح تلے دے کلچ خپل رور ترالما اغنہم روح پرواز کڑے دے دریوڑا پا میدان کی شہیدان شو یو دا اوبو پیالے پدریو صحابہ کرام باندے گرزی ہر یو قبلتا ترجیح ورکی زان ہیرے بل ملگرے مخی کئی دریوڑا شہادت نوش کئی یو پیالے کی تالیگی سوک اسکینا یا آغا وقت دے چپا یو کٹ اوبو باندے پسولو کالت دشمنی کے دے یا آغا خلق باندے چکل پیغمبر محنت کو داسی انقلاب راکھے چ آغا خلق ہو خو چکل مسلمانان شو کل صحابہ کرام شو بیا پیغمبر علیہ السلام یاران جوڑ شو پدریو کسان باندے یو پیالے ابگرسی شہادت